هر کس په ویاړ کوي زه دا رنګ مشران لرمه، زه د رڼا د پاره ستوري د اسمان لرمه. تا باسین افسر افغان خالد خټک پیژنې، تا باسین افسر افغان خالد خټک پیژنې، په مشاعره کې دا رنګ لوی لوی شاعران لرمه. د ټولو ناول خو د درنو مشرانو شکریا ادا کومه. یو شعر به حقیقت وایو، یو مجاز وایو، یو به ثقافت وایو. زما سره په سترګو کې په جنګ دی سر خوړلی، زما سره په سترګو کې په جنګ دی سر خوړلی، نه تور دی و نه سپین دی غنم رنګ دی سر خوړلی. چې ګورم مرتبل کلی نشه نشه غورځېږم، چې ګورم مرتبل کلی نشه نشه غورځېږم، یا چرس دی یا شراب دی یا سمبنګ دی سر خوړلی. زما برخه ځواني هم جوړېدې کس له ورکړي، زما برخه ځواني هم جوړېدې کس له ورکړي، ته ګورې د چنار په شانتې دنګ دی سر خوړلی. او زما هر یو غزل به خوشبوداره څنګه نه وي، زما هر یو غزل به خوشبوداره څنګه نه وي، چې پروت مې په زړګي کې دی لونګ دی سر خوړلی. او د کله نه چې ستا حسن لیدلی دی خبر یې، د کله نه چې ستا حسن لیدلی دی خبر یې، زړګی مې په سینه کې بلکل تنګ دی سر خوړلی. او دا شعر د افسر افغان سي د ډالۍ وي چې د خولې نه راوتلی هر یو ټکی جادوګر وي، د خولې نه راوتلی هر یو ټکی جادوګر وي، مړه سم د کرن خان البم ترنګ دی سر خوړلی. د خولې نه راوتلی هر یو ټکی جادوګر وي، مړه سم د کرن خان البم ترنګ دی سر خوړلی. او منمه چې پتا باندې بلا خلک مین دي، منمه چې پتا باندې بلا خلک مین دي، خو قمر در پسې بالکلي ملنګ دی سر خوړلی. اوس به راشو حقیقت اشعارو ته. کله ناکله تصور زه د منصور وکړمه، کله ناکله تصور زه د منصور وکړمه، کله ناکله عشق په بل رنګ کلتور وکړمه، کله ناکله چې مې زړه د حد نه ډېر وسوځي، کله ناکله همدردي په زړه رنځور وکړمه، کله ناکله مدینه نوښار ته راولمه، کله ناکله مدینه نوښار ته راولمه، کله ناکله چې لبیک په نظامپور وکړمه، کله ناکله مدینه نوښار ته راولمه، کله ناکله چې لبیک په نظامپور وکړمه، کله ناکله د شرابو نشه شاته پرېږدم، کله ناکله چې نشه بغیر انګور وکړمه، کله ناکله د شرابو نشه شاته پرېږدم، کله ناکله چې نشه بغیر انګور وکړمه، کله ناکله د موسی د عشق داستان ته ګورم، کله ناکله د موسی د عشق داستان ته ګورم، کله ناکله روغ غصبه په کوهي تور وکړمه، کله ناکله حبشي جانان ته غاړې وځمه، کله ناکله حبشي جانان ته غاړې ورځمه، کله ناکله د عشق منځ په سور تنور وکړمه، کله ناکله د قرني جانان په خوا تېرېږم، کله ناکله د قرني جانان په خوا تېرېږم، کله ناکله زه تپوس د یو رنځور وکړمه، او کله ناکله په خزان کې هم بهار وپایم، کله ناکله په خزان کې هم بهار وپایم، کله ناکله زه بغیر د پاڼو بور وکړمه، کله ناکله د قمر په شعر کې ستا ذکر وي، کله ناکله په خپل شعر بلا غرور وکړمه. مخکې یو نظم دی ثقافتي چې پښتون څوک و، کله ناکله مدینه نوښار ته راولمه، کله ناکله مدینه نوښار ته راولمه، کله ناکله چې لبیک په نظامپور وکړمه. نظامپور د دوی کلی دی جی چې نن مې کتاب راواغست، نن مې کتاب راواغست، نن مې پښتون لوستلو، نن مې پښتو لوستله، پښتون مې هم ولوست، پښتو مې هم ولوسته، الفاظ مې ډېر راتاو کړل چې دا پښتون زما شي، دغه پښتو زما شي، خو نه پښتون زما شو نه پښتو زما شوه. اخر ناکام پاتې شوم، بغیر د قام پاتې شوم، په دې الزام پاتې شوم چې نه پښتون هغه پښتون پاتې دی، نه پښتو هغه پښتو پاتې ده. اخر ناکام پاتې شوم، بغیر د قام پاتې شوم، په دې الزام پاتې شوم چې نه پښتون هغه پښتون پاتې دی، نه پښتو هغه پښتو پاتې ده. ته څه خبرې چې پښتون څوک و، ته څه خبرې چې پښتون څوک و؟ پښتون خو هغه چې بچی د خوشحال خان یادېدو، پښتون خو هغه چې بچی د ولی خان یادېدو، پښتون هغه چې د شیخ شاه سوري بچی و، پښتون هغه چې د محمود غزنوي بچی و، پښتون خو هغه چې د قطب ابدالي بچی و. نن ته هم راپاسې چې خټک یم افریدی یم، زه هم راپاسم چې وزیر یم یوسفزی یم، دا هم راپاسې چې محمد یم اورکزی یم. ته چې خټک یې نو د ځان نه خوشحال خان نه جوړی، ته چې خټک یې نو د ځان نه خوشحال خان نه جوړی، ته افریدی یې نو د ځان نه عجب خان نه جوړی، ته اورکزی یې نو د ځان نه صحبت خان نه جوړی. هی افسوس صرف په نوم باندې پښتون زلمیه، تا ته څرنګه پښتون وایم،
هاي افسوس صرف پنوم باندې پښتون زلمیا تا د سرنګ پښتون وایم تا د حمزه بابا دیوان هیر کړي تا نن صابر او غنی خان هیر کړي یا د اسلام پنوم مقبوس پښتونه تا څنګه ملنګ عبدالرحمن هیر کړي په عثمانیه کې د پښتو زکړه تا بیا هم مفتی ارسلان هیر کړي په عثمانیه کې د پښتو زکړه تا بیا هم مفتی ارسلان هیر کړي ته د پښتون د نن غیرت خبر یې ته د پښتون د نن غیرت خبر یې پښتون خو هغه چې پښتو به په پښتو کوله ننګ او غیرت جرأتمندي به پرشتو کوله د عزت به چا په سپک نظر وکتل نو فیصله به یې د سترګو په ویسو کوله پښتون خو هغه چې سپینګیری به تکیو ته ناسو مشر چې سر ته ناس نو کشر به یې خپو ته ناسو بابا به حکم کو د هر حکم تعمیل به کېدو دا به یوې خبرې اورېدو ته ناستو نن هغه غیرت چېرته دی هغه د هر مشر عزت چېرته دی هغه یو ژبې خلک واړه لاړل د دې ژبو صداقت چېرته دی ته د پښتون د ثقافت خبر یې پښتون خو هغه چې به سر به یې شمله لرله هر یوې پیغلې به یې په سر باندې برقه لرله جومات به یې خپلو ځان ته بیله به یې حجره لرله نن ته پښتون د سر شمله څه شوله نن د پښتون جومات حجره څه شوله نن زما پیغله بې نقابه ګرځي هغه حیا هغه پرده څه شوله ته د پښتون د ثقافت خبر یې ته د پښتون د میلمستیا خبر یې ته د پښتون د میلمستیا خبر یې پښتون خو هغه چې قصه به په هر لور کېدله پښتون خو هغه چې خبر به د زور کېدله چېرته میلمه به د حجرې نه سپورې شونډې نه تلو